والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. مخکې فضائل د وضو کې نصح فی الوضو، اسباغ د وضو، احسان فی الوضو دا ذکر شو، او دس خشته کوا او دس کل کوا او دس مکمل کوا. نو یاره و پکې د اوبو د زیاتو استعمال. نو دا سه باب دی چې هغه تقریبي اندازه در تخی چې وضو او غسل کې څومره اوبه پکار دي، او دا تقریبي اندازه د تحدید نه ده. ریاضان ته خیال لره. باب الوضوء بالمد، وضو په مد بورا غلط. حدثنا احمد بن منين وعلي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن علي عن ابي ريحانه عن سفينه صحابي دي د حضور مبارک نو می خپل خیر یو ځل سامان چتول ضرورتو نو د صادر ورکو د څلورو پنځو مرګرو سامان پکې کې خو د ټولو چته. نو حضور ورته ته خدا سه لکه سفینه کشته ته وي که قسم دې کلمې دا برکاتو کله دوب او خان و بار برا باندې خیمه وړې شو. نو دا سفینه ولا حضور مبارک نو می خره اما اولاد رسول الله نو می خپل قیس یو ځل دې دروم په جنگ کې د عمر صاحب زمانه کې فوجان نه جدا شوی دی په ځنګل کې. نو ځنګل کې اوس مړې په راغی. نو دې مړې ته وایي مړې په حمله کولو خبردار ز سفینه مولا د رسول الله. بس مړې زر کې نه ساولکه پسندل شروع او دنه لار وکړ شو و ځنګلو کې ګرځیدا. نو مړې ته مخ کې روانو او دته داسې لکه خوځي اته مخ کې روانو دی ور پسې مخ کې روانو دی ور پسې. نو چې د ځنګل له خو لار ته نو بساته واپس نو دا کرامت خاوند نو خدای ول ازمری مسخر کړ. نو سفینه مولا د رسول الله. ابل یو کتاب کته د ابو الحسن خرقانی رحمت الله علیه کرامات. نو خزه ډیره بدخویه و، خدای د خزه په بدخویه به صبر کا. نو یو ځل یو مرید راغله تاسو کو تمبه وړه زولا خزه ورته سو غواړي وی شیخ صاحب پس کی چلا ولا راغله چې دعا را ته کوي دا غال ماته معلوم دی غل سوک راځي ما نه تاسو نه کې اسدا سي دی او داسې ډیر خپه شو چې خدای دا خدای سوي ګرځه ور پسې بارته ته دې قشاکله نا موري دروته قشاک طرف ته روان شي. چې شوینه ابو الحسن قلقانی پزماری سور دی او لاس کې پړې چې هغه مار دی مار لاس کې نیولې د ازمره په وای. نو دغه سلام ما چوکه طبيعت خفا هغه پېښو چې ما خزنه سوري دي بیا لکه چې تل نه تل مستاس تمبه وړه جوړه خو بيبي صاحب دادا سه خبره وکړه چې کچکړه وی اعمال چې خدای پاک دا مقام را کړی دا د خزه په دغه باندې صبر کوم زمرو باندې خشاک راو پس مری ناستو خشاک باندې دا زمری لکه دا وای مری مضبوطی طاقتمند دي. د زمرو ګډې روانو او لاس کې دا مارو ده دا مال چې خدای عزت راکړي. نو سفینه چې دا مولا ته وي ګره پام کوا زمولا ز سفینه مولا د رسول الله زمری زر کې نه استوله کې شو کني انسان څه شي د زمری ته زمری خو بالای. نو باب السفینه وای سید الکائنات کان يتوضا بالمد او دس به کو فمد ويغتسل بالسواع غسل به کو فسواع. وفي الباب ناشد وجابر واسر. فدې باب کې تمره صحابه مبارک نه حدیث راغله ده. عذاب ریحان چې ما آیات کا سفینه شاګرد دنم دی عبد الله ابن مطر او اهل علم د قشان وای چې وضو په متفکر دی غسل پسوا. وی د دې ذکر د تحدید د پاره نه د بعض ظاهری غیر مقلدین دا تحدید باندې حمله که په تحدید حمله نه به بهر او د سره تل ګرځي چې دا سوا عبد او مت نه زیاتو نه کم
دا تقریبی اندازه ده. کوشش تا کوه چې د مد په اندازه باندې اودس وکړې او د غسل سوا باندې که تحدید وي نو بیا خو مشقت په امت یو ساس کې به نه زیاتې نه به کمې تلې به یې ګرځولې ځان سره ارمانځله. نو دې ذکر د فقهاء قول نقل کوي. فقهاء اعرف بمعاني الحديث دي. فقهاء کرام شافعي واحمد واسحاق صاحب ليس معنى هذا الحديث على التوقيت. دې حدیث معنا د تحديد نه. تحديد ستوي انه لا يجوز اكثر منه ولا اقل منه. دا معنا د توقيت تا چې دین زیات او کم بنکه نه. دا توقيت نه مراد وهو قدر ما يكفي. دیکھیں قدر د کفایت ذکر شوی دی. یعنی اندازه دا کوي چې د حضور مبارک د مقدار نه زیات او کم نه کې کوشش دا غي سره د خود کړه. اوس مت ستوي او سوا ستوي. دو خبرو کې اتفاق ته او یو کې خلاف ته. ما ته خیال کوي. اول دا چې سوا کې سلور مدعی په اتفاق د امت سره. هر سوا سلور مدعی دې کې اتفاق ته د ټولو فقهاو. دویم په دې کې اتفاق ته چې د اندازه چې ذکر شوی دا تقریبي ده تحدیدي نه ده. یعنی د دین لږ زیات یا کم خیر دی خدا تقریب دی. ته کوشش تا کوه چې په اودس کې د مدم روبه استعمال شي. اتفاق دی نه اسراف پکار دی نه کمې زیات. او دلیل د دې دا دی د عدم تحدید چې بعض ځینو کې په بخاری کې به راشي چې حضور مبارک به قدر ثلثیل مد باندې اودس کړی دی 2/3 سا 2 سا او کله په نصف مد یې کړی دی. معلومه دا چې ضروري اندامونه توځي وبلګي او هغه د نصف مد مروبي هم ستاسو د سپیشل دی چې فرایض دې پوره کړی دي. دا اندازه چې دا تقریبي د تحدیدی نه ده. بعض غیر مخلدین که په تحدید حمله نه په خپل په تمیز را وکړه چې فقهای کرام وایي چې نه د دې مطلب دا نه چې لږ زیات یا لږ کم بنکه او خالص تقوازم به استعمال دا وزن مسیګه معلومه عالمه ګرځي دا سره لکه دا نسواریان. دا تقریب دې دوه مسلو کې اتفاق دی. دریمه مسله چې خلاف دی پکې هغه د مد په وزن کې دی. سوا کې خو سلور مد دی خو مد څومره دی نو دا مد د اختلاف د وجه نه په سوا هم اثر پروزي. لکه سیر کې خو سلور پاو وي زموږ وطن کې او پاو څومره دی نو که پاو زیاتی خو سیر زیات شو او که پاو کمی نو سیر کم دی. مد عربی کې د مد نه مشتق دی. مد وایي اوږدولو ته نو دې ته مد ځکه وایي چې دې کې لاسونه داسې اوږدېږي یو موټی خانم 2 موټی داسې راوان دا مد دی. نو دا چونکې په مد د یدینو حاصلېږي نو ځکه ورته مد وایي. مد د یداهو لاسونه یې اوږده شو لپه باندې چې غنم راوالی داسې دکه اوسط لفظ د ملا بادر لپه نه اوسط لپه راوالی دغه مد شو. دا لغتن او عرفن. خو فقها مختلف دي پکې 2 قول دي. 3 واړه ائمه کرام غیر د امام ابو حنیفه او زمون په ائمه کې امام ابو یوسف د دې دا مسلک ته چې مد یو رتل او ثلث درتل یو صحیح 1/3 سم درتل نو سوانه چې سلور مد کې نو 15 رتل او یو ثلث درتل جوړيږي. ځکه سلور روغ ارتاله او سلور اسلاس نو سلور اسلاس نه 4/3 نه 1/3 جوړ شو نو 5/3 رتل دا وزن د سوا دی. دې ته سوا حجازي وای او دا مسلک د 3 واړو امامانو دی او د امام ابو یوسف دی. رتل زمون په حساب کې په پښتنو کې د پوند ته وي انګریزي پوند وزن رتل معنا پوند نو 5/3 پوند دا وزن دی د سوا. امام ابو حنیفه او محمد صاحب وایي نه مد 2 رتل دی. نو چې 2 رتل شو نو سلور امدادو نه څو جوړ شو 8 ارتاله. نو زمون سوا ته سوای کوفی وایي
دا هغې ته سوای حجازي وایي. زمونږ سوا غټ دی ځکه اتار تاله شو، او د هغې سوا کم دی ځکه 5 صحیح یو ثلث شو. پوهېږې په خبره؟ دواړه سوا د حضور په زمانه کې مستعمل، خو د عمر صاحب په زمانه کې بیا زیات دا غټ اعتبار شو ځکه څیزونه ګران شو او پیسې ډېرې شو. نو چې کوم وطن کې پیسې ډېرې شي او څیزونه دغه شي، پیمانه هم بله غټه جوړه کړي. بعضې وطنونو کې بوری د ګوړې په بورو خرڅېږي، بعضو کې په سټه خرڅېږي. نو د عمر صاحب په زمانه کې سوای عراقي دا زمونږ ته سوای کوفي هم وایي، عراقي وایي، دا زیات مشهور شو. بیا حجاج ابن یوسف خپله زمانه کې سوای چې جوړ کړ په سوای عمري باندې جوړ کړ. خو د حضور زمانه کې دواړه مستعمل وو، سوای حجازي او سوای عراقي. د دې وجه نه غیر د احنافو نه نور قایل دی. شوافی هم بعضې وایي او حافظ ابن تیمیه هم وایي چې غسل او اودس کې سوای عراقي استعمالوه او کفاره په سوای کوفي ورکاوه. او مونږ وایو احتیاط په سوای عراقي کې دی چې کفاره هم په هغې ادا کړې، صدقه د فطر هم ادا کړې. ځکه که د خدای په نزد لږ یو ډېر دې ورکړو خو ثواب دې وشو، او که د خدای په نزد دا غټ ثواب وي او تا لږ ورکړو نو غاړه دې بندېږي. نو احتیاط د چا په مذهب کې دی؟ احناف چې کوم صورتونو او جزئیاتو کې مسائل اختیاروي بینه په احتیاط او په تقوا. نو سوای کوفی باندې عمل کول زیات احمد ته په نسبت د سوای حجازي. د طولو په اعتبار څومره دی دا وزنونه به ډېر راځي. ښه سوا درهم، نو دا یو شعرونه درته وایم آیات کې. سوای کوفی هست ای مرد فهیم، سوای کوفی هست ای مرد فهیم، 270 تولا مستقیم. 270 تولی عام وطن کی پیجنی خلق تقریبا سره پاسه 11 گرامه. نو 270 تولی یو سوا ده. نو دا 270 چې په 4 تقسیم کې نو د مد تولې برته معلوم شي. 200 تاسو دغه نیمه یعنی 67 صحیح 1/2 تولا وش پیت نیمه دا د مد وزن شو تولو په حساب 67 67 تولا و نیم. یو سوا څومره شو؟ 270 توله. نو مده سلورمه حصه دا د احنافو سوا دې د سوای کوفي مخه دا فاهم حساب را مې فهمي. دا غي سوای یو سلاتیا مد یو سلاتیا جوړیږي تقریبا د درو وړو مذهبونو او زمون نه یعنی یو سلاتیا تولې ټول او زمون دا وش پیته نیم دا یو مد وش پیته نیمه تولې یو مد شو. نو یو سوا 270 تولې شو. باز دین آره که دارد اعتبار، وزن آن از ما شدن نیمو چهار. باز دین آره که دارد اعتبار، دینار دینار چی ذکر کی پا حادثو کے. وزن آن از ما شدن نیمو چهار، سلورنی میں ما سے دا وزن دے دا دینار شرک. دینار مساوی دا 4.5 ماسوش. درهم سمرا وزن دے. درهمی شرعی عظیم مسکین شنو کاس ماشا هست یک سرخاد جو. درهم شرعی وزن دے 3 ماسه یا رته سماشا هست یک سرخاد جو یا رته او 2 روبشی. دا درهم شرعی وزن سمرا دے 3 ماسه یا رته او 2 روبشی. راته سمرای راته سری دانی وی د زرګرانو سره
اچھا سورت شد ورد سرخ سیج و ہست لیکن پاؤ کم سرخ سیج و ہست لیکن پاؤ کم درتے وزن دے پاؤ کم درے اور بشی معتدل حشت سرخا ماشا اے صاحب کرم او اترت یوم آسی نو وزنو در تمالم شو کنا بیان تشیرون ویم سوائی کوفی ہست اے مرد فہیم 202 ہفتات تولا مستقیم سوائی کوفی 200 تولے دے نو سلورم ایسے مت شو اغونی مش پیتا تولے شو باز دینارے کے دار دے اعتبار وزن آن ازما شدان نیمو جہان دینار چی ذکر کی وی دسرو نصاب سمرد شل دینارا دینار وزن مسقالو مسقال سلورنی مماسوتا ہوئی باز دینارے کے دار دے اعتبار وزن آن ازما شدان نیمو جہار سلورنی میں ماسے وزن دے دینار او دا مسقال درہم شری عظیم مسکین شنو درہم شری دی فقیر نوورا کان سے ماشا ہست یک سرخاد جو اغدرے ماسے دے یورتے دے او دور بشی بیرتے سے توئی سرخ سیج و ہست لیکن پاؤ کم سرخ سروی کنا آئیتا منگرتے ہوئیو سرخ سیج و ہست لیکن پاؤ کم درے اور بشی دا وزن دے دے یورتے او حشت سرخا ماشا اے صاحب کرم او اترت یوم آسی او دولس ماسی یو تولی نو دا سوا وزن با احناف پنیز 200 تولے دے نصف سوائی معلوم کے دائی پیسا مولانا مفتی شفی سے مستقل رسالہ لیکن پاوزان و شرعیوں ایک دا تفصیل دے او 200 تولی دے اما تولو پہ اعتبار اور دا درہم پہ حساب 200 تولی جوڑی تھی اور دا مدنو پہ اعتبار 200 جوڑی تھی وعام وزن دے 200 سو کوئی دا درو وارو مذہبونو اور دا احناف دا مذہب سوا کے اختلاف لفظی دے حقیقی نہ دے وجہ دارا چرتل دا احناف پنیز شل استار دے استار یو پیمانه دا یو استار دا پینزو درہم سرا برابر اور دا شوافی پنیز ریتل شدے اگا دیرش استار دے نو دا اغی پینزرت لو سلس ریتل اگم یو سل شپیتا استار شو اور زمونگا سوا اتر اطلاعم یو سل شپیتا استارا شو پیشو دیکھا زمونگ ریتل شل استارا رے نو شل ضرب اتا یو سل اتیا شو اور داغوی ریتل دیرش استارا رے نو پینزر اطلاع سلس ریتل نا 5 ضرب 5 صفر 15 250 شو اور سلس ور سرنور یو دیکھا نو لس ور سرنور یو دیکھا تقریبا دمرا جوڑے گی خسیدہ چلے اختلاف زمون دا سوا موجود دے پا تحاوی کے بے دلیل لاشی پا ابو داود کے بلراشی پا نسائی کے دا مجاہد روایت تے چے مجاہد چیبتا یو لو خیروڑے شو اگر ما تحاشی بی بیویلی چے حضور با پا دے انداز لوخی باندے من آگا غسل کاؤ آگا چے من کچ کے آگا تار تالم معلوم اشد سوال ابو داود کے بر اشارہ ابو جوہانی نا روایت تھے جو حضور بیغتسل بالمد رتلین تفسیر و اثر راسی یسعو کلوی یتوزع بینائن یسعو رتلین کلوی یتوزع بمکوک یسعو رتلین مکوک او مد یو مانا نوچه مکوک درتلشو مسلور مدخ پہ اتفاق تا علماء پسوا کی نو معلوم دا سچے سواسو دے اتار تال او پتہ حاوی کی بے باس زمون دا مسلک دے ابراہیمی نخائی دے اور دا شعبی دے
او د شریک ابن عبدالله القاضي دی د دوی نه نقل او احتیاط په مذهب حنفي کې دی ځکه کته په وړو کې صحابه صدقه د فطر ادا کې او د خدای پنځه غلوي وي نو به د غاړه بدلېږي او که د خدای پنځه په لک صحابه دی حکم وي او تعزیات ادا کړ په مالی عبادت کې زیاتی ورکول ثواب دی په بدني کې به زیاتی او کمې نه کې اوس رکعاتونه 2 رکعات دي د سبا نو 3 باندې کې او تا باندې مالی حکم یې 70 روپے زکات تا 50 ورکې روانه په مالی عبادت کې اضافه روانه ثواب د ثواب دی او په بدني عبادت کې به زیاتی او کمې نه کې او دا صدقه د فطر او کفاره ورکول دا مالی عبادت دی سړی که زیات ورکې خلاصه وابه حافظ ابن تیمیه وای سړی د غسل او دس کې سوای کوفی استعمالي او په دغه کې په کفارو کې د سوای حجازي استعمالي او موږ یې نه په دواړو کې د سوای کوفی استعمالي چې عمل بالاحوط راشي او خروج د وحدین بالیقین راشي اوس پوه د سوای وزن درته معلوم شو د مد درته معلوم شو د درهم درته معلوم شو د دینار درته معلوم شو او ماشی د عربی کې ماهجه وای ماهجه او تولی ته تولجه وای او رته ته الجزء الاحمر وای او فارسی کې ورته سرخه وای موږ ورته دلته رته وای سری دانی وړي وړي نو سرخه مو پیژنه کنه رته او تولجه تولی په ټول دنیا کې مشهور دي استاد ته بداراشي چې دا سپینو زرو نصاب چې دی هغه 200 روپے دی شرعي 200 روپے شرعي دلته چرته دی نو هغه 3 ماسي یو راته او 2 روپے چې وزن یې راجمع کو نو 2.50 تولې دا نه جوړيږي نو 200 روپے شرعي مساوي د 52 تولو دی نو ته چې دی وخت کې چا سره د 2.50 تولو سپینو زرو قیمتي دا نصاب دی اوس حضور مبارک تسرو 10 دینار ویلي دي 10 دینار چا سره دی هغه زمانه پوند نو یو دینار چې څلور نیمه ماسه شو او په شلو کې ظرف کې نو 90 ماسه ته جوړ شو 90 به په 12 تقسیم کا چې تولې ته جوړ کې نو 19 تولې ته جوړ شو نو د سرو نصاب څومره دی زمون ته وته 19 تولې او د سپینو نصاب څومره دی 2.50 تولې دا د وزن نه معلوم شو نو چې تجارت مالی نو د سپینو په حساب پکې او که یو شیزینې سره کالی وي او د سرو وي نو د سرو په نصاب پکې د سرو نصاب خپل او د سپینو هغه 200 روپے چې د سید الکائنات زمانه یو خو نشته هر وطن کې کابل کې چاندي ګرانه نو په هغه نصاب 2.50 تولو چاندي چې څومره قیمتي دا نصاب دی د سپینو زرو او د نیمو تولو سرو زرو چې څومره قیمتي افغانه دغه نصاب شو د سرو زرو او نو په وطنونو کې بدلیږي قیمتونه نو دا به هغې پسې ځي زما په خبرو پېښه د سپینو نصاب او د تجارت ټول اموال په سپینو پسې ځي 2.50 تولې دا د څه نه جوړ شو دا د 200 روپو شرعیونه 200 روپو خوشتنه د هغې وزن څومره دی 2.50 تولې ځکه چې 3 ماسې او یو راته او 2 روپے د هغې وزن دی او د دینار 4 نیمه ماسې دی او حضور مبارک 10 دینار ویلي دي نو 10 چې په 4 نیمو کې ضرب کې 90 ماسې شو هغې نه به 9 تولې جوړه باب کراهیت الاسراف فی الوضوء اوس دی ته وایي اسراف په اودس کې نه کوي اسراف په 3 قسمو راځي اسراف په محل کې اسراف په مراتو کې اسراف په اعضاو کې زیاتې کول اسراف په محل کې دا دی چې لاسونه ترخه پورې ومینځي او خپې د کونډو پورې ومینځي نو دا اسراف په محل کې شو او اسراف په اوبو په عددو کې دا دی چې 3 ځلو نه زیات په نیت د سنت ومینځي 4 ځله 5 ځله 6 ځله 7 ځله سنت یو خو د صفایه په نیت او دا یخوالی د اندام په نیت خیر دی هغه که په نیت د سنتو کې
نو دا اسراف ته سنت درې کارته درې اسراف په محل کې دی پازاو کې لکه د مړې مساو کې د مړې مساو په شریعت کې نه راغله ټیک ته د 60 مسره راغله په ضعیف احادیثو کې او په فضائلو کې ضعیف معتبر دی او د مړې مسله راغله نو سړی مړې مسکه نو د اسراف ته وکړه نو اسراف په پازاو کې هم نه کې اسراف په محل غسل کې هم نه کې اسراف په عادت کې هم نه کې دا اسراف معنا دا او د یو جدا شیطان دی دا غنم دی ولهان ولا خوې حیرت تا هغه سړی سودای کوي او دا شیطان چې دی کنه نو ګناهګار خلک د ګناه په شکل کې خرابای زنا پیو کی اغلا پیو کی ډاکه پیو کی نسوار پیو کی چرس پیو کی سیګریټ پیو کی او نیکان خلق د عبادت پر زیاتی لکلاسوی د احتیاط باندې عمل وکړه نو پنځه کارات د باغ نه مخکې درود شریف وایي او ذکر فزور او که سورۃ الرحمن شروع که سار وختي چې خلق را پاسې په لوټ فکر کې الکه دا ارته چا ویلي دی بدعتي چې خلق را پاسه بل خذ او بال بچ را پاسه وکړه دا خمخل شیخان په سار وختي سورۃ مل سورۃ الرحمن شروع کی دا شیخان سب لا اله الا الله شروع کی سب صلوات و سلام علیک یا رسول الله شروع کی دا ټول په بدعاتو کې داخل نو شیخان د عبادت په نوم گمراه کوي او فاسقان د ګناه په نوم او لیډران د استهزاء د دین په شکل کې گمراه کوي او فاسقان نو شیطان لقب راغلی په قرآن شریف کې خناس مخشناس ته وایي هوښیار د ډېر ظالم لیډر د لیډرې پجامه کې مولا د مولای پجامه کې امام د امامته پجامه کې او فاسق د فاسقې پجامه کې او پیر د پیرې پجامه کې هر چاله خپل جال جوړ کړي د مولا شیطان مولای حلی ورته روا کوي ناروا پیرا ناروا دا یاد لرئ وای مخکې ماته یو ښځې ټلیفون وکړ بعضې ښځې د مسلو تپوسونه کوي راځي په بعضې سړی څه وکړي وی تا سره پیریان شته چا به ورته ویلي پیریان اوچتوي راوچتوي ما وخندل ما سره خو پیریان نشته البته یو پیری شیطان ما سره شته پیری یو یاغه نه راځي نو هغه وخندل هغه دا ما سره نشته نو ما سره نور پیریان نشته زه د پیریانو کار نه کوم نو د مولا شیطان مولای ښه حسنه چې دوی چې زمولای ما فاضل شمه د مدرسې نه زما شیطان نشته نه شیطان په غیر شعوري طور سره داسې وای نو دا او داس جدا شیطان دی هغه ته ولهان وای خلک په شیخان په دې اسراف کې مبتلا کی او د مز جدا شیطان دی هغه نوم دی خنزب نیت پکړې نیت پوکم نیت پکړې نیت پوکم نو په دې کې دومره سات تیرې چې رکعات لازم یا کله په بل سودا شروع کی د شیطان خپل نوم دی حارس پسې او عزازیل او شیطان ای لقب د شیطان معنی لري د خدای د رحمت ته اشتان ویرن فی لبان الادهمی شتت بعد ته شیطان معنی بعید ابلیس ابلاس له امیده ته وي د ابلیس او شیطان لقب دی نوم حارس دی او عزازیل او ابو لبینی او ابو خطره دی کنید دی خبیث دی چې کومو به شیطانو چې آدم علیه السلام ته سجده نه کړې ا موجود دی اوس هغه په تخت جان له جوړ کړي د سمندر د پاسه هغه باندې ناشته او دا بال بچو دا ټول هغه لیډر دی او دا پاټه والے خلک ګرځي باب کراهیت الاسراف فی الوضوء کراهیت د محدثین په اصطلاح کې منع ته وایي هغه مکروه اصطلاحي نه ښه باب کراهیت الاسراف یعنی باب منع الاسراف فی الوضوء اسراف بنکه په اودس کې مارته اسراف په درو طریقو راځي سلام محمد بشار قال سنا سي اختلافي مسألة پکې نشته سنا ابو داود قال خرج دم مسلمنا يسمى حبيب بن حسن طيب بن زمرة السعدي عن ابي سنگده ابي بن مخفر ابي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان للوضوء الشيطان
د وضو یو جدا شیطان دی یقال له الولهان، هغه ته ولهان وای. ولهان معنی حیرت کې اچون کې سړی، نو خلق پریشانه کی. فتقوا وسواس الماء، یعنی فتقوا وسواسه فی استعمال الماء، اضافت د مصدر مفعول ده. او یریږي د وسوسو د ولهان نه د اوبو په سلسله کې دا باندې به استعمال د اوبو ډیرو کې. نو فتقوا وسواسه فی الماء، وسواس الماء اضافت د مصدر د مفعول ده، یعنی فتقوا وسواسه فی الماء، او یریږي د وسوسې د شیطان نه د اوبو په استعمال کې. وفي الباب عن عبد الله بن عون وعبد الله بن مغفل قال ابو سعد سبعي بن كعب حديث غريب چې دې ځان له ذکر کړه مراد ته نزيفي وليس اسناده بالقوي ده على الحديث، اسناد د محدثین کرام په نس قوي نه ده. علي حديث فرقه تنويخه ماهرين د حديث، لأن لا نعلم أحدا أسلم غير خارجتا، علاوه د خارجه دا حدیث مسندن چانه دی بیان کړي. وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن الحسن قوله، اکثر احادیث کې دا حدیث مقطوع دی. مقطوع وی کلام د تابعیتا، دا د حسن بصری نقل. خدای چې ظاهر ده چې د غیب سره تعلق لري، دا نوم د ولهان او د شیطان د امور غیبیه دي، نو حکما مرفوع ده. ولا يصف في هذا الباب عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء، فدې باب کې د حضور نه مرفوعا صحیح حدیث نه راغلی. وخارجه ليس بالقوي عند اصحابنا، او خارجه چې دا راوي خارجه ابن مصعب دا قوي نه دي زمون محدثین په دې اصحاب محدثین ته وي. وضعف ابن مبارک، عبد الله مبارک ته تضعیف کړی. بس ته